د کوي او سیدون کوي محمد عرفان ل خپل کور یو کیلومتر ليري هر ورځ ل دی فلټر پلانټ یا د اوبو د تصفیه خاني څخه د کور د ضرورت پر کولو لپاره په ګیلنونو کې اوبو دی د په خبره په کور کې سرکاري نل کوي ستا خو ل ډيري مدير رئيس د اوبو غړپ منډلین دی مجبور تر غو اوبو دی را مسله د څو اوبو کور استعمالو بازار روزل تر ازو و راوړل نو څوبو داګر د داخله ګر د اختر په موضوع درو جلما په درو فکری په درو روډ بیره وت خر روډ داګر د اصلی مدرسې روډ داګر د چتی ګلانا داسی اوبر اورې په کوټه کې د زمکي لاندې د اوبو کمښت ورستربلي د اندیشنې ورډي او ستونزې اللهم مخ پر زیاتې دو د چې لکبلي او سیدون کې زیات متاثر کړي دي د شאר د خلکو یووازنې اسرات د وخت د ټینکرو یا ټي ویلونوبدي خو هغه هم د ابو لا کمر سره مخامخ دي مو برمډي روبډي رلاند روان مخت خو به خډي رلاند وي وسه غلاف سلاندي وو بونست مو برمه زیات زیات پنځلس ټینکی شپارس ټینکی نه نه مخت پش پجلم 100 قطه باندې وو با اوس وا د وو 100 قطه باندې ګول باندې مکمل برمه په 1200 باندې وال کی جيولوجست ان وای د اقلیمی بدلون او زیاتې ابادی لکبل د شهر په اووبو کې کمی راغلی دی چې کومه اووبو یې هغه مګار کړې دي زمری علاقې شدا تقریبا ډراوټ لاندې ده دویمه بنیاړیو اجازه ده چې د کوټه ابادی ډیر څلوک تشه او خارسه ده له دا ډیر کښنی ویلې ده چې په دې کې کومه اووبو ده لکوک لوغه اغه مش کنزوم کرغه مژېست مانکي پروفيسور دين محمد کاکړ زیات وی چې د اقلیم د بدلون سره سره خلکو پر تلکوم اندیشنې د شخصي ټي ویلونو کیندلو د اوبو ست د پام وړ کمکړې دغه په خبره په کوټکي په هر یو کیلومتر کې ترسل زیات برمی وهل <سؤال> سوي دي واټر ټيبل تقریبا <سؤال> د درې سوهن <سؤال> سي <سؤال> درې شپږ مترو پره سالانه وټو ټېبل لانډر وانه لانډ دی خالي کلی پرته دا, دا, اه، اه، دا, دا, دا او پاغه کې به وبنسته نو واست خپل اندازه کول 16 وخت ماکسیمم 12 سي لګیدل دي 1500 فټ دپټ پنځ لګیدل دي د کوټي شار د اوبو وزنې ارتیاي 525 میليون ګلنده د اوبو حکومتي محکمه واسا و شاته د 525 سلنه اوبو د ورکولو ادعا کوي او وای په راتلونکو کې به د اوبو پاتہ کوم هم پر کړل سي همایي پالیسی اے ک هم جتنی جلدی مانګی دم بنتا زموږ پالیسی هم دغه د چې څومره جر مانګی دم جوړیږي د اوبو کچبا پورته شي نو موږ به د اوبو کمې پورا کړو بر کچ دم او هلک دم زموږ په پلان کې دي چې د ټوله دیمونو اوبو سره یو ځای کړو نو به دریو فیصدو ملیونه ګلن د یو رزې اوبو پیدا کیږي ام جډی پانی سه اایگا په هانتنګار کې چې حکومت په کار د چي د اوبود ذخیره کول او بیا چارجولو لپاره باید ډیمونه جوړ کړي او که ورته جدي پاملرنه ونسي نو په راتلونکو وخت کې به خلک د اوبود سخت کمش لکبله د شهاره پر کړه کولو مجبور شي حمید الله ستوري شیرانی ډي دبليو کوټا